وسوک قربانی کی ببلزی کی او دې د خپل قربانی لیدې نشي نو دا به قربانی باندې اثر کوي. الجواب غوره طریقه دا ده چې هر انسان خپل قربانی بخپل وکي بخپل لاس بخپل متنی بخپل لاس حلاله. حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بارک رضی انس بن مالک وی ویضحا بکبشین املحین فرأیته واضعا قدمه على صفاحهما يسمي ويكبر فذبحهما بيده. ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولیدو چی دو گڑانی را وستی و خکرور غیر اسم لول او بخبولو لا سنی علال کر بسم اللہ وی اللہ اکبر وی بیلال کر. نو سنت طریقه دا ده چې خپل قرباني په خپل حلاله کي. خو شرط پکې څه دی چې چل دله درځي د څارو سره به ټوکې هم نه کوي. ګوره دا هم ظلم دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الله لیکلي دي په تاسو چې احسان به کوئ د هر چا سره تر دې چې څاروي حلالوئ نو هم په ښه طریقه به حلالوئ چاړه به وی ښه تېره کي. سبحان الله څه ښایسته دین دی خو نه دي خبر چې دا بس جاهله وی چاله به ښه تېره کې نو یو څاروی به د بل په مخکې نه حلالې. دا بل په کوم مذهب کې تاته دا ادب ښي دا چې خلک ورته تعلیم یافته وي مخکې تللي د انګریزان ته ورشه دوی چې د څاروي په څه طریقه وژنې. ابل ورځ مې یو ویډیو کته د غواګانو یعنې غواګانې ډېر شي راوستې حلالیږي نو دې سر له ولما توړ راچې دي ککرۍ چې ما توړ رواچي راولېږي بل او ډزر ټول رواچي. دا هغه تعلیم یافتري هغه مخکې چې تللي دي د بعضو په قول مطابق ته راشي زموږ شریعت وګوره کنه. یوازې تا ته د حلالولو طریقه څومره ښایسته خو ولیده ګډ به سم لی او بیا به خپه په دیزې کېدی او لاس به په دیزې کېدی او بسم الله الله اکبر چې چاړه دې تېری او هسې پیرا کاږه یو پیر چې بل څاروی او سره خوا کې نه وي ولاړ ادا به ته خو ته وګوره نو په دې به چل نه زده کوئ. بس څه چل کوي ماشوم له به یې چاړه ورکړي ټوکه مسخره مه کوه. دا چې لاندې دا کوم څاروی پروت دی دم یو نفس دی په ده کې مسا ده نو هغه ماشوم به راشي چاړه به غلطه ووي بیا به بل ځي کې بیا به بل ځي کې بیا به بل ځي کې او دلته څاروی ټوپونه وي ساتې نه وځي وینه نه وځي پوه شوې به دې کنه. نو چې کله یو سړي ته پته یي یا زه ورته وښوي شي چې به دې زیرا کاږه نو غوره طریقه ده چې خپل څاروی به خپل حلال کړي او کنی علی پخپلا او سوک نائب خپل قائم مقام پکې جوړی نو دم جایز دی. اگر که بغیر روز رہی لازم نه چې عذر وي بغیر روز رہی کستی زما طرف نه تعالی لک صحیح دی خبره نه. دلیل په صحیح مسلم کې دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حج په موقع باندې دریش پیته قربانیان پخپلا لالی کړی باقی چاله ور کړی علی رضی الله عنه ویل نور تعالی لک الګر ټول وی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باقی علی رضی اللہ عنہ اگا علیہ کری. ہاں یہ بلا مسئلہ دا چی یہ روایت دی سی معلومی گی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فاطمی تویلو رضی اللہ عنہ وی فاطمی پاسا دا خپل قربانی وینا نو دین بعض علماء دا مسئلہ ذکر کی چی که علالی نا نو بیا دویم مرتبہ دا چی لالا اولو پا ٹیم کو تا او درے گا دا دوان سے لازم ندی گورے وما غور دی تون لگو رسی دی مخبر علیہ لکھے بیا ودرے گو تو وی ہے کہ دغم نکے بلکس ودرہ ہم سیدی.